ایران دی طالبانو حکومت ته سل نور افغان بندیان سپرلی خو کور دی ننه پر افغان کډوالو فشارونه ډیر کړی دی. سلام او ستړی مشه وطن میډیا کې درته خراغلاس وایو. که چینل منوی سبسکرایب کړی دا هم ضروری در سره سبسکرایب کړی. ایران سل نور افغان بندیان هم په افغانستان کې د طالبانو حکومت ته سپرلی دی. د رپورټونو له مخې دغه افغانان د بیلابیلو جرمونو په تور ایران کې نیول شوي او بندیان و. د طالبانو حکومت کې د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویان ضیا احمد ویلي چې دغه افغانان بندیان پرون یکشنبه د نیمروز ولایت په بریشم بندر کې د دوی له لورې ته سپرل شوي دي. خو له دې سره سره هم مخاله د خبر شویو رپورټونو له مخې ایران کې د نن بیا پر میشتو افغان کډوالو د فشارونو او د دوی د نیولو او ځورولو لړۍ چټکه شوې ده. په ایران کې زرګونه افغان د بیلابیلو جرمونو په ځانګړې توګه ایران ته د ورتګ او هلته د اوسېدو قانوني اسناد د نه درلودلو په تور بندیان شوي دي. ایران د طالبانو حکومت سره افغانستان ته د دغو بندیانو د استولو هوکړه کړې او په دې لړ کې یې په تېرو څو میاشتو کې سلګونه بندیان د طالبانو حکومت ته سپارلي دي. د طالبانو او ایران حکومتونو ترمنځ هوکړه پر دې شوې چې د افغان بندیان به پخپله د بندي پاتې موده په افغانستان کې بشپړوي. ایران کې د ګڼ شمېر افغان بندیانو کورنیو له دې شکایتونه کړي چې مدافع وکیلانو ته لاسرسی نه لري او بندیان یې د اوږدې مودې لپاره بې برخلیکه پاتې وي. ویل کېږي دا هېواد د هغو بندیانو سره ډېرې جدي چلند کوي چې د نشهیي توکو د قاچاق په تور نیول کېږي. په دوی کې داسې افغانان هم شته چې د رپورټونو له مخې د اعدام پر سزا محکوم شوي دي. د ایران حکومت دغه سل تنه افغانان بندیان په داسې حال کې افغانستان ته استولي چې رپورټونه وایي په کور دی نن بیا پر افغان کډوالو فشارونه ډېر کړي دي. په دې لړ کې د ایران له پاریس ولایت یو شمېر افغانان کډوالو بی بی سی ته پر استول شویو پیغامونو کې ویلي چې د کار اجازه نه ورکول کېږي او ان داسې کسان هم نیول شوي چې ایران کې د اوسېدو او کار قانوني اسناد لري. د رپورټونو له مخې په پاریس کې د بهرنیو وګړو او کډوالو د چارو لوی مدیریت اعلان کړی چې هیڅ افغانان نشي کولی چې دوی هلته کار وکړي. په دې تړاو د خپره شوي حکم عکسونه هم په حواله رسنیو شریک او لاس په لاس شوي دي. یوې ځایي رسنۍ داسې تصویرونه هم خپره کړي چې چارواکي پکې ظاهرا د هغو خټیو او پلورنځیو د مهر لا کولو په حال کې لیدل کېږي چې افغان کډوالو ته په کار لګیا دي. د ښار کې د پولیسو مرستیال وایي دا ممنونیت په ټولو افغانانو اتباع او سلا پر سلا پلی کېږي او دا چې د سرغړونې له کبله یې تر 25 پلورنځی مخرولاک کړي دي. نو دغه زموږ خبر چې تاسو ته مو در وړاندې کړ ښه وختونه او هېچارې.